ښه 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 تاسو چې بیا ووایئ شروع نو بیا به شروع کړو. تاسو ته به زما اواز در رسي که لږ دا شاته دی ملګرو ته لږ ریکویسټ کولی شئ دا سټډیز اجازت دیں. بسم الله الرحمن الرحیم. د پوهنتون ډیرو خوږو درنو کشرانو ملګرو د دې نه وړاندې چې کومه موضوع یا کوم ټاپک دی یا کوم زمونږ چې سرخط دی په هغې باندې خبرې کول به زه تاسو سره خپل یو لنډ غونته تعارف وکړم. زما نوم محمد اکبر دی او د اکبر هوتي په نوم باندې پیژنګلو لرم. د پیشې په لحاظ باندې وکیل یم او د هغې نه علاوه زه دا وخت د پېښور پوهنتون د پښتو اکیډمۍ د پی ایچ ډي سکالر هم یم. د باچا خان پوهنتون نه د پښتونخوا مطالعاتي مرکز نه ما د پښتونخوا ابي وسایلو په حواله باندې د ام فل مقاله چې ده نو دا لیکلې ده. اوس خو چونکې د مقالې په حواله یا چې کوم زمونږ ابي وسایل دي د پښتونخوا وطن نو د هغې په حواله به زه تاسو سره خبرې کوم. خو یو وضاحت کول غواړم چې زه بای پروفیشن انجینیر نه یم. دغه هغه اویلیبل ډیټا وه چې مونږ راټوله کړه او مونږ یو اجمالي خاکم ترې جوړه کړه. د اوبو میرمنټ د اوبو فلو د هغې کیوسک دا بنیادي طور باندې د انجینرانو ذمواري مونږ صرف د هغې رهنمایي په دې ریسرچ کې اخیستې ده. خو زه به نن تاسو ته دا وایم چې په پښتونخوا یا د پښتونخوا چې کوم ابي وسایل دي د هغې منبع څه دي، سرچینې څه دي، هغه د سیند په شکل کې دي، هغه د ابشار په شکل کې دي، هغه د چینې په شکل کې دي، هغه دي څومره مونږ سره چې کوم زمونږ د ملک چې کوم سرکاري ادارې دي د هغې اعداد و شمار څه وي، بیا دغه اوبه زمونږ څومره زمونږ په ښه راځي، زمونږ څومره ځمکې خړوب کوي، مونږ ته څومره هایډرو پاور اخلو، زمونږ په غریبۍ ختمولو کې څه کردار لري، یا د دغې اوبو په حواله باندې مونږ سره نظام څه دی د آبپاشۍ څه ته چې مونږ د اوبخور نظام وایو چې دا څه دی، اریګیشن سیسټم د دغې اوبو په حواله باندې څه دی، او بیا مونږ چې په کوم فیډریشن کې اوسیږو اسلامک ډیموکریټک پاکستان چې کوم د اسلامي جمهوریت پاکستان اوس په دې ملک کې چې مونږ اوسیږو نو زمونږ آئین څه وایي، زمونږ قانون څه وایي چې کوم نیچرل ریسورسز دي د هغې په حواله باندې. په دې به زه تاسو ته داسې چونکې دا خو یو ډېر لوی او وسیع موضوع ده، په دومره لږ وخت کې دا یو ځای ته رسول ډېر مشکل کار دی. خو زه به کوشش کوم چې زه تاسو په اسانه پښتو کې په اسانه ژبه او په بولټ پوینټ کې پوه کړم. څنګه چې زما د
دغه نه واضحه ده واټر ریسورسز اف پښتونخوا واټر ریسورسز اف پښتونخوا دا وخت چې د ځمکې کومه ټوکړه ده دا په دوو ملکونو باندې دا وخت مشتمله ده یو په پاکستان کې پښتونخوا وطن او یو افغان وطن دې تحقیق کې چې زمونږ کم حدودات مونږ متعین کړي دي نو هغه په پاکستاني فیډریشن کې دننه زمونږ د اوبو د هغې کم اجمالي خاکه ده مونږ راښکلې ده اوس پښتونخوا لفظ خو اوس شکر دی زمونږ د خیبر پښتونخوا نوم هم شو خدای دې وکړي چې زمونږ کمې پښتني سیمې دي وغیره دې برخه نه دي د هغې هم د نوم شي خو د هغې د دې پښتونخوا چې دلته زمونږ کم یو خو خیبر پښتونخوا ده زما د دې موضوع احاطه خیبر پښتونخوا نه ده زما د دې موضوع په پاکستان کې پښتونخوا ده چې هغه پښتونخوا کې بیا خیبر پښتونخوا د هغې یو برخه ده نو هغه زه تاسو ته وایم چې دا پښتونخوا لفظ چې نو په دې باندې دا یو ډېر کنټرول شو صرف د دغه دپاره کوم فار دی سیک اف ارګومنټس چې ورته مونږ وایو دا زمونږ په لومبي ځل چې دا پښتونخوا لفظ استعمال شوی دی نو دا شهاب الدین غوري نوم به تاسو اورېدلي د شهاب الدین غوري په دربار کې یو شاعر و د هغه نوم کاروندې هغه دا لفظ داسې استعمال کړی دی چې پښتونخوا ښکلي زلمي چې زغلي هند ته پښتونخوا ښکلي زلمي چې زغلي هند ته نو اغلیه پیغلې کاندې تڼونه که دا د دې موږ سره دا لکه یو ریفرنس دی دا موږ سره یو دلیل دی د پښتونخوا لفظ یا د دې نه پس چې دا بابا هوتک یو حماسي شاعر و دا هغه استعمال کړی دی په 1909 یعنی 1940 عیسوي کې د دې نه مخکې چې ما کوم شعر ووی هغه شعر لیکلی شوی دی په 1580 عیسوي کې اوس اندازه لګوي دا چې کوم دی دا بل شعر چې زه یم دا دی چې غوښتلو ننګ کړی دا مو وار دی مغول راغلی په تلوار دی په پښتونخوا کې ناتار دی په کلي کور باندې مغول راغی نو دا موږ سره هغه دلیلونه دي چې په دې باندې ډېر یو ډیبیټ و چې یاره دا خو د دې وطن نوم چې ونه پښتونخوا دی او که نه دی نو دا موږ په دې ریسرچ کې دا هم لږ د دې نوم وضاحت هم موږ وکړو چې په دې وجه موږ د دې ریسرچ نوم چې د واټر ریسورسز د پښتونخوا یا د پښتونخوا ابي وسایل دی نو اول موږ د پښتونخوا تعین کوو جغرافیه بیا چې په پاکستان کې کم پښتونخوا ده د هغې چې موږ سره کم سرکاري اعداد و شمار دي چې زموږ په دې تحقیق کې د هغې ریفرنسز شته موږ سره خیبر پښتونخوا چې کومه رقبه ده کومه ځمکه ده کومه ټوکړه ده هغه 4,1521 مربع کیلومیټره ده 74,521 سکویر کیلومیټر دا خیبر پښتونخوا ده ټرایبل ایریا چې اوس د خیبر پښتونخوا برخه ګرځېدلې ده دا 29,220 مربع کیلومیټره ده جنوبي پښتونخوا چې هغه سابقه برټش بلوچستان او په تاریخي توګه چې د کندهار برخه اوسېدلې ده دا وخت چې کوم د بلوچانو وروڼو سره کوم د پښتنو وروڼو خاوره ده نه هغه 9,052 سکویر کیلومیټره ده یعنی 69,252 او بیا چې زموږ سره اټک او میاولي چې دا د دې باندې ډېر ثبوتونه دي موږ سره دلیلونه دي موږ ګزټیرز دي چې میاولي او اټک دام د پښتونخوا وطن برخې دي د دې رقبه ټوله ده 20,312 یعنی 20,312 نو په پاکستان کې چې د پښتنو کومه برخه ده یا چې ورته موږ پښتونخوا وایو که دا پښتانه ځکه چې موږ سره نور ملټي ایتنکس خلک دی نو موږ به پښتونخوا وایو د پښتونخوا د اولس چې کومه خاوره ده هغه موږ سره ده 1,91,315 1,91,305 سکویر کیلومیټر دا په پاکستان کې ستا وطن دی دا په پاکستان کې زمونږ پښتونخوا وطن دی په دې کې خیبر پښتونخوا جنوبي پښتونخوا قبایلي سیمې او اټک میاوالی اوس د دې نه پس موږ راځو دا خو زمونږ ډیمارکیشن دی حدودات دي اوس د دې نه پس چې موږ کله دغه ته راځو
خپلو وسیلو ته راځو د قدرتي وسیلو ته، نو په قدرتي وسیلو کې د ټولو نه لومبۍ نقطه چې کومه ده هغه اوبه دي، چې په قرآن مجید کې خدای پاک ذکر کړی چې ما دا ژوند د اوبو نه پیدا کو، او د اوبو نه بغیر ژوند چې دی هغه ممکن هم نه دی. کنی تاسو چې وګورئ څومره تهذیبونه تاسو وګورئ او هغه انساني تهذیبونه راوچت شوي دي، نه هغه د سیندونو د غاړو نه راوچت شوي دي. چېرته چې نیر دی، سیند دی، چېرته چې ویاله ده، چېرته چې ابشار دی، چېرته چې د اوبو رود دی، هلته به انساني ژوند دی. بلکې انساني نه، هلته به چې څومره د ژوند سره تړلې هر قسمه مخلوق دی هغه به ځکه چې ته اوبه څښې نو ته به ژوند دی. نو اوبه چې دي دې باندې قرآن مجید کې هم دغه، او بله خبره زما د دې تحقیق چې کوم وجه محرکه ګرځېدلې وه هغه دا و چې یو امریکنی جرنلیست دی سټیفن سولومون، دا نوم ځان سره وساتئ او دا کتاب هم تاسو که لوستی شئ. هغه یو کتاب لیکلی دی واټر، د امریکایي جرنلیست دی واټر کتاب هغه لیکلی دی. هغه وایي چې دا روانه صدي چې ده دا به په اوبو د جنګونو صدي، که چا خپلې د اوبو زیرمې، د اوبو سرچینې، د اوبو منبع دې دپاره یو ساینټیفک سوچ ونه کو، د دې ریزروایر ځای جوړ نه کړه، دې خوندي نه کړې، دې له یو نظام جوړ نه کو، یا په ماحول کې بدلون را نه وسته، نو هغه کامونه به د ډېرو غټو ستونزو سره مخ وي. څوک چې اوبه نه لري هغه به د ډېرو ستونزو سره مخ وي، او په اوبو به چې دی نو دا صدي به په اوبو د جنګونو صدي. نو دا تحقیق چې دی دا دغه یو وجه محرکه وه. بیا داسې زمونږ ډېر چې کم محققین دي، زمونږ چې کم مشران دي، نو هغوی داسې ځای په ځای په دې موضوع باندې ډېر کار کړی دی، خو داسې لږ لږ کار یې کړی دی. تاسو به یو کتاب حواله در کوم، دیپونم یو کتاب دی، دیسی مینار یو کتاب دی، په هغې کې داسې لږ لږ، قومي جمهوري عمل یو کتاب دی، په هغې کې داسې لږ لږ. ډاکټر سید عالم مسعود صاحب چې د دې وطن تاسو به ټول پیژنئ، هغه ډېر زیات بنیادي کار په دې کړی، خو داسې خور ور کار و. ما دا کوشش وکړو چې یاره دا یو ډېر مهمه موضوع ده، دا خور ور کار راټولول پکار دي او دا ډیبیټ ته کېښودل پکار دي. نو زما دا تحقیق ضروري نه ده چې دې ته یو فاینلټي حاصله ده، دا چې ده نو په دې باندې دا ما لارې کلو کړې را روان ځوانانو ته، ستاسو په شان ځوانانو ته مې لارې کلو کړې چې هغوی نور هم په دې کې په مخ کې لړ شي. زمونږ چې کوم د اوبو سورسز دي بنیادي، دا زمونږ د غرونو اوچتې سلسلې دي، او موږ سره دا وخت د غرونو چې کومې سلسلې دي چې هغه زمونږ د اوبو ذرایع دي، هغه د همالیې غرونه دي، هغه د هندوکش غرونه دي، هغه د کراکورم غرونه دي، هغه د کوه سلیمان کسې غرونه دي، چې په دې باندې دا یو نیچرل فینامنا ده چې قدرت انسانانو لا ذرایع ګوري. دا دومره اوچت غرونه دي چې په زرګونو فوټه اوچت دي، او په زرګونو میله چې دي نو دا اوږد دي، او په سوونو میله دا پلن دي. همالیه چې ده نو همالیه 2400 کیلومیټر دا اوږدوالی لري، بلکې دې ته علامه اقبال په خپل یو شعر کې فصیل ویلی دی. فصیل یو دیوال دی دا، او دا د نیپال نه راځي 400 کیلومیټر دا په زمونږ په ملک پاکستان کې چې ده نو دا کوه همالیه دا سیریز راځي. دې سره په پیرلل کې د کوه هندوکش د غرونو سیریز دی چې دا بیا سنټرل ایشیا ته غځېږي، د پاکستان نه دا بیا د افغانستان په لار باندې سنټرل ایشیا ته غځېږي، او داسې تقریبا 900 کیلومیټره اوږد د غرونو سیریز دی او سلسله ده. او دې کې بیا وړی لوی خپل خپل سیریز دی یا سلسلې دي یا پکې چې دي نو د دې حصې دي. دغه رنګه بیا د کوه سلیمان چې کوم غریزه سلسله نه دا د افغانستان او د پښتونخوا په برید باندې ولاړه سلسله ده، چې دې باندې هم دام زمونږ د اوبو ذرایع دي. اوس د همالیې چې کوم یا د هندوکش کوم غریزه سلسلې دي، دا په دې باندې چې په ژمي کې کوم واورې وشي نو په اوړي کې د دې میلټینګ کېږي، دا ویلې کېږي. دا چې ویلې شي نو د دې نه چینې جوړېږي، جیل ته جوړېږي، تاسو ورته تالاب وایئ، څه ورته وایئ. او دغه تالابونه چې دي د دې نه چې کوم د اوبو اخراج کېږي دا واړه واړه رودونه د دې نه جوړېږي. دغه واړه واړه رودونه چې دي نو غټ سیند جوړ کړي،
او دغه سیند چې دی نو دا تاسو ته پته ده چې سیند څه دغه سیندونه چې دي دا بیا د یو خاص سفر باندې تیریږي او دا بیا سمندرونو ته کوزیږي ځای په ځای په دې باندې چې کوم ویښ کامونه دي کم پوهه کامونه دي هغوی په دې سیندونو باندې ځای په ځای چېرته د بجلو پلانټونه جوړ کړي چېرته د اریګیشن سیسټم دپاره ډیمونه جوړ کړي او څه خاص مقدار اوبه چې دي نو هغه بیا هغوی سمندر ته پرېږدي نو موږ سره چې کوم د همالیې د کوه هندوکش د کوه سلیمان کمې غریزې سلسلې دي نو یو خو زموږ د اوبو ذرایع د دې نه دي دویم موږ سره باران دی دا هم زموږ د اوبو ذریعې تقریبا 40 میلیون ایکړ فټ اوبه چې دي دا سالانه دا زموږ د باران نه دي 93 میلیون ایکړ چې دي نو دا زموږ خپلې د غریزو سلسلو چې کومې اوبه دي دا دي او دا باقي چې کومې څلوېښت دي دا څلوېښت کله زیاتې شي کله کمې شي ځکه چې باران د چا په وس کې خو نه دی کله د بارانونو سلسله ډیره شي کله کم شي خو دی یو ایوریج مقدار دی موږ سره چې کوم جیلونه دي تاسو به حیران شئ چې قدرت دې وطن له کم ښایست ورکړی دی دغه موږ چې ورته لیکس وایو جیل ورته څوک وایي څوک ورته تالاب وایي دا دومره اوچت دي چې دې ته د انسانانو تګ راتګ هم څه ته خو ځي خو څه ته مشکل لکه زه تاسو اوس یو جیل یادوم چې دا په 90s کې دریاب شوی دی او دا فورسز دریاب کړی چې هغې سره ټریننګ نه تلل د پاکستان فورسز دریاب کړی دی دې جیل ته وایي آنسو جیل هغې دریاب کړی نوم مولوي په خپله ژبه کې ایښی دی ځکه چې دا د اوښکې په شانتې دی دا جیل او دا جیل چې دی دا د ځمکې د سطح سمندر نه 14929 فوټه اوچت دی 13297 فیټ دا اوچت دی او دا کم جیل سیف الملوک ته کو تاسو به ډېر ملګري تللی یې څوک څوک تللی لاس اوچت کې جیل سیف الملوک بدقسمتي نه یې تللی سیف الملوک ته نه یې تللی دا بیا د جیل سیف الملوک نه چې دی نو د وادي کاغان کې د جیل سیف الملوک دا د هغې نه بیا اوچت دی نو دا چې دی دا 14000 فوټه دا زموږ آنسو جیل دی چې دا اوچت دی د دې نه لاندې بیا موږ سره نور جیلونه دودیپت سر موږ سره یو جیل دی چې د دې هایټ 12500 فوټه دی بیا موږ سره لولو سر جیل دی چې د دې هایټ 11190 فوټ دی بیا موږ سره مهوډن دی مهوډن نوم مو موریدلی کتلی نه نوم خو موریدلی مهوډن چې دا د وادي سوات د کالام او د وادي سوات علاقه ده دا چې دی نو دا 9600 فوټ اوچت دی بیا دا شان د کنډول جیل دا د کنډول په شان دی کنډول پیژنئ تاسو تا جام دې ته موږ د پېښور مردان خلک کنډول وایو جام ته د دې جام په شانتې یو جیل دی په دې وجه دې ته کنډول جیل وایي دام په د سوات په علاقه کې دی دام چې دی نو 9950 فوټ اوچت دی دغه شان پای جیل دی سری جیل دی نو دا موږ سره مختلف جیلونه دي تالابونه دي دا اوبه چې میل کېږي دي تالابونو ته راځي مختلفې لارې ځان له اوبه خپله لاره په خپله جوړوي دا د تالابونو ته راځي او د دې تالابونو نه بیا دا اوبه په خپله رود جوړي دا د ولو په شکل کې دا د لختو په شکل کې دا د ابشار په شکل کې دا بیا راځي د دې نه سیند جوړیږي موږ سره چې بیا کم سیندونه دي د ټولو نه اهم لږ شارټ کې به کوم ځکه چې ما سره پوینټس ډېر زیات دي موږ سره د ټولو نه د پاکستان نه بلکې د دنیا په لوی سیندونو کې چې شمار دی نو هغه اباسین دی انډس ریور چې ورته موږ په انګریزي کې وایو او د اباسین چې کم د کم ځای نه چې دا راوتی دی کم ځای نه چې دا جوړیږي دا په مانسر کې جوړیږي مانسر تبت کم چې چین سره نږدې علاقه ده او دا د مانسر تبت نه ګلګت ته راننوځي د ګلګت نه دا بیا د تاکوټ په مقام خیبر پښتونخوا ته راننوځي او دا بیا دا سفر کوي ځان سره د علاقې وړي داسې د ډېر اسماعیل خان سره وځي سند ته ننوځي او د سند نه پس چې دی نو دا بیا کم ځای ته ځي دا بیا بحیر عرب کې غورځېږي د یوې محتاط اندازې مطابق د دې سیند اوږدوالی چې کم دی دا 1.5 کیلومیټره دی دا سفر کوي 3100 کیلومیټر اباسین چې دی دا سفر کوي
دې ته هلته په تبت کې په مانسر کې سنگ کیب وي. سنگ ویلی شي زمري ته، کیب ویلی شي خوله ته. د دې سین مثال د زمري د خولې د څنګه چې د زمري دا خوله نه ده دا ډېره زیاته لکه اګریسیو وي. دغه ځای کې چې دا کله دا سین جوړېږي او دا راوځي نو دا ډېر زیات په زور کې راوځي دا اباسین. نو په دې وجه په دغه ځای کې په مقامي ژبې کې دې ته سنگ کیب وي. د دې سین بیا په مختلفو علاقو کې مختلفو نمونه دي. لکه په ګلګت بلتستان کې دې ته دریای نیلاب هم وایي دې اباسین ته. او بیا په خیبر پښتونخوا کې په پښتونخوا وطن کې دې ته اباسین وایي نه د سیندونو پلار. اوس دې ته د سیندونو پلار ولې وایي دا ډېر اهم سوال دی. دې ته کیدای شي تاسو کې څوک سوال کوي چې یاره د اباسین خو راوتې د تبت مانسر نه دې ته بیا موږ څنګه خپل سین ویلی شو. نو زه تاسو ته یم چې ته موږ اباسین یا د پښتونخوا سین په څه وجه ویلی شو. دا سین چې کله خپل سفر کوي او دې د دې ګلګت نه راننوځي د تاکوټ په مقام خیبر پښتونخوا ته په بټګرام کې نو د ټولو نه زیات د خیبر پښتونخوا سیندونه بیا دې کې شاملېږي. هغې ته معاونین وایي، مرستیال سیندونه هغې ته وایي. دغې سیندونو ته مرستیال سیندونه مثال په طور د دریای سوات چې د کالام نه راوځي، دریای پنجکوړه چې د دیر نه راوځي، د دیر او د پنجکوړې سیند دا په بوساک کې یو ځای کېږي. دی چې کله یو ځای سفر کوي نو په 400 کې دا بیا د دریای کابل لنډي سره ملاویږي او کابل چې دی دا بیا د اباسین ایسه جوړیږي. بیا دغه رنګه د کابل د سیند سره دغه نه د کرخې نه اخوا د کونړ سیند چې دی د کونړ سیند دا بیا په دغه کې په سری موږ ورته دغه وایو د دې مایپر نه دی خو یو علاقه ده سروبي. دا ته سروبي سره نږدې دا د کونړ دا سیند د کابل د سیند سره ملاویږي او دا بیا خیبر پښتونخوا ته راننوځي او په اباسین کې شاملېږي. دغه رنګه د ګومل سیند، د ټوچي سیند، د ژوب سیند دا هم چې دی نو دا د ډیر اسماعیل خان سره او د بنو سره راننوځي او په اباسین کې ملاویږي. دغه رنګه دغه چې کوم دی دریای هارو چې دا د هریپور او د خانپور ډیم په دغه ځای باندې جوړ شوي دي دا هم چې دی نو د دې سیند ایسه جوړیږي. نو په دې وجه دې ته اباسین وایي چې دا د سیندونو پلار دی او دا چې دی نو 150 کیلومیټر سفر کوي. په دې پریزنټیشن کې دغه ټول سیندونو اوږدوالی او لکه اوس دا 3100 کیلومیټر اباسین دی، 700 کیلومیټر سفر چې کوي نو دا کابل کوي، 240 کیلومیټر دریای سات کوي، 220 کیلومیټر چې دی دا پنجکوړه کوي او دغه رنګه دا سیندونه دي او دا دې ته راځي. بیا چې کله ماهرینو چې کوم موږ سره ارسا واله دي یا چې کوم موږ سره وابډا ډپارټمنټ دی د دې د اعدادو شمار مطابق هر کال د اټک د پل د لاندې 93 میلیون ایکړ اوبه چې دی نو دا تیریږي او دې سره چې د باران اوبه شامل شي نو داسې 120 میلیون ایکړ ته رسي. په دې کې چې موږ په اسان حساب کړی دی نو د 65% نه والې تر د 80% حصه چې دا مونږ ورکو چې دا ستاسو په ذهن کې دا ډېره اهمه نکته ده. ټول ملک لا د ټولو اوبو د 65% چې دا اوبو په یو ځای دا کوانټیټي نه ده، کله میلټینګ زیات کیږي کله کم کیږي، کله باران زیات کیږي کله کم کیږي، دا میجرمنټ په ځای نه ودرېږي. نو مونږه چې مونږ اوسط کنزمشن ایوریج دی نو دا مونږ چې دی د 65% نه واخلي تر د 80% پورې اوبه چې دي دا مونږه زمونږ کنټریبیوشن دی په فیډرل سیسټم کې یا وفاق لا دا مونږ ورکو. خیبر سوري دا پښتونخوا وطن ورکوي. دا ستا د پښتونخوا وطن د آبي وسلو یو لنډه جایزه ده. اوس د پښتونخوا اوبه چې دي د دې تاریخي او سیاسي پهلو ته چې زه راځم دا اوبه دي دلته د پاکستان د جوړښت نه مخکې دلته انګریزو برټش رولز وو. اوس برټش رولز چې دلته وو نو هغې موږ له کوم نهري نظام چې راکړی دی برټش رولز موږ له یې 4 نظام راکړي دي. 4 نظامه برټش دا تاسو دا خبره ډېره صحیح ده چې ضروري ده چې ذهن کې کېږدئ. انګریز چې دلته وو انګریز ډېر منظم وو. هغه د چونکې
بر صغیر پاک و هند او ورسره زمونږ پښتونخوا وطن دا خو د زرعي دغه چې ونو د زراعتو په حواله باندې چې دی نو زمیندارۍ وې زراعت ډېر نو په کار دا و چې دې له هغې یو منظم نهري نظام جوړ کړی وی نو هغې چې موږ له کوم نظام راکړی دی نو موږ له یې لومبنی اریګیشن سیسټم راکړی لوور سوات چې د مونډا په مقام دی دی موږ له راکړی دی په 1890 کې 1890 کې دی موږ له راکړی دی په 1890 کې دا نظام موږ له راکړی لوور سوات د مونډا په مقام دویم سیسټم چې موږ له راکړی دی د په 1890 د کابل د ورسک نه لاندې د کابل په اوبو چې کوم نهري نظام دی دی راکړی دی دا هم په 1890 کې یعنې 1890 کې د دې نه پس چې موږ له په 1915 کې چې اپر سوات امانداره چې کوم ده نو دی موږ له راکړی دی او پهاړپور ورته وایي چشمه پهاړپور دی موږ له راکړی دی په 1909 کې 1909 کې دا موږ له انګریز دلته د اوبو چې کوم اګریکلچر یا د پاشۍ نظام نه نو دی موږ له څلور راکړي دي دوه په 1890 کې او یو په 1909 کې یو په 1915 کې پارټیشن کیږي د برصغیر تقسیم وشو پاکستان جوړ شو د پاکستان چې څنګه جوړ شو نو لومبنی ایشو چې کومه مسله جوړه شوه نو د دواړو ملکونو د اوبو ستونزه جوړه شوه ځکه چې د هندوستان د دریو سیندونو ستلج بیاس او راوي دا نومونه به تاسو اورېدلي د دې فلو زموږ طرف ته وه نو چې کله پارټیشن وشو نو د پاکستان او د هندوستان ترمنځه د اوبو کشاله د ټولو نه زیاته مهمه کشاله وه په دې باندې تر دې حد دي تللو چې دواړو ملکونو په یو بل ته جنګونو ته جوړ شوي په 1954 کې ورلډ بینک څخه کوشش وکړو چې دا مسله دې حل کړي خو مسله نه حل کېده هندوستان به اوبه بندولې ځکه چې فلو د هغې وه منبع هغې سره وه چې اوبه به بندې کړي دې ته به پنجاب ته خو سند ته به ډېره غټه کشاله وه آخر کې مسله روانه د سنتاس معاهده وشوه انډس ټریټي وشوه انډس ټریټي دا نوم به تاسو په دې کورسونو کې په دې دغه کې به راغلي انډس ټریټي وشوه انډس ټریټي په دې وشوه چې هندوستان پاکستان ته د دغې سیندونو په حواله سره رقم ورکړ رقم ما دلته لیکلی ډېر هیوج اماونټ دی هغې وله ورکړ او هغې د هغې اوبو اختیار واغسته پاکستان ته پیسې ملو شوي ورلډ بینک هم پاکستان له پیسې ورکړې او جرمني استرالیا او یو بل ملک دی چې دیم پاکستان له پیسې ورکړې چې خیر دی بس تا د هغې سره دا کشاله ختمه شوه او ته یو نوی نظام ځان له د اوبو جوړ کا دی چې نوی نظام جوړو نو د دې نظر په اباسین شو په مشرقي اړخ چېرې دی په هغه زمانه کې شپږ بیراجونه جوړ کړو او د اباسین نه دی 1,00,000 کیوسک اوبه چې دي نو دا په مختلفو بیراجونو په ذریعه باندې په پنجاب کې او سند کې نهري نظام جوړ کړو زه چې کوم پوینټ له راځم په دغه کې د پارټیشن نه پس دا نهري نظام جوړیږي شپږ بیراجونه د اباسین نه هغې اوبه وباسي ځکه چې د هندوستان فلو خو بنده شوه او دغه رنګه زمونږ دوو صوبو ته د اوبو ضرورت دی ایریګیشن ته یو پنجاب صوبې ته موږ ته د دغه ضرورت دی دا پاشې یو سند ته ضرورت دی نو دوی بیراجونه جوړ کړل 1,00,000 کیوسک اوبه دي د هغې نه وویستې مختلف بیراجونه د هغه بیراجونو نومونه هم دلته ما سره لیک دي په دې کې دی یو بیراج ډېر مشهور نوم دی که دلته موږ سره د ډېر اسماعیل خان وروڼو کې څوک ناست دي د ډېر اسماعیل خان یا ټانک یو چشمه بیراج چې کوم دی نو هغې جوړ کو او هغې هم موږ له یعنی خیبر پښتونخوا ته د ډېر اسماعیل خان چې کومې ځمکې دي هغې ته ون تړ اوبه چې دي نو هغې ته په هغې بیراج کې ورکړې د پارټیشن نه پس چې کوم د انګریز دلته پښتونخوا وطن نه څلور نظامه ورکړي څلور سیسټم یې ورکړی وي د پارټیشن نه پس چې دا ملک جوړ شو نو دې صوبې ته خیبر پښتونخوا به مونږ یاد کوو مونږ چې د جنوبي پښتونخوا خبره به نه کوو خیبر پښتونخوا ته دی صرف د رایټ چشمه کینال بینک په شکل کې یو نیر ورکړو نو دا د هغې نه پس موږ ته دا نهري نظام یو ملو شوی دی د هغې نه پس بیا د سنتاس معاهده کیږي د سنتاس معاهدې نه پس بیا توربېله ډیم جوړیږي توربېله ډیم چې دی نو
هغه بجلی پیدا کوي. توربیله ډیم 70s کې جوړیږي 70s کې. توربیله ډیم ته په زرستو راځم خو په 90s کې چونکې د اوبو د لانجې په مسلې به راتلې، کله به پنجاب ګیله کوله کله به سیند ګیله کوله. اوبه خو خیبر پښتونخوا خو د سر اړو سویل نو ځکه چې پیښور مردان خو سوات خو د اوبو ډکو، خو جنوبي اضلاع چې نو هغې ته به هم د اوبو ستونزې وي. نو یو معاهده وشوه په 90s کې 1991 کې. هغه ټایم کې د اسلامي جمهوري اتحاد په مرکز کې حکومت و او نواز شریف چې و نو دا د هغې وخت پرایم منسټر و. دی د څلورو واړو صوبو ترمنځ یو د اوبو معاهده کړه چې هغه په واټر اکارډ باندې یادیږي. او په واټر اکارډ کې چې دی نو دی د اوبو تقسیم وکړو چې د یوې اندازې مطابق چې دا یو ټیکنیکل خبره ده په دې باندې چې دی نو ایریګیشن ډپارټمنټ والا یا انجینران پې ښه پوهېږي. د فصل حریف او د فصل ربي چې دوه مین فصلونه دي، یو فصل ربي دی یو د فصل حریف دی، یو د ګرمیانو فصل دی یو د یخنیانو فصل دی، یخنۍ او یو د ګرمۍ. د دې د فصلونو لپاره مجموعي توګه چې موږ مبالغه نه کوو نو د 8 نه تر د 12% پورې اوبه دا خیبر پښتونخوا ته میلو شوې. تر د 13% پورې اوبه دا سند ته او پنجاب ته میلو شوې او بلوچستان ته خو د هغې نه هم ډېرې زیاتې کمې ورکړې شوې. دا هغه واټر ریکارډ چې هغې به بیا متنازعه و. ډېرو سیاسي مشرانو چې موږ دلته کوټ کول نه غواړو خو هغې دغه معاهده نه منله، ځکه چې د هغې معاهدې چې کم اړخونه و هغې کې د ټولو نه بنیادي اړخ یو دا و کمزوري دا وه چې دغه معاهده باندې په اسمبلی کې هیڅ قسمه ډیبیټ نه دی شوی. دا د اسمبلی نه پاس شوي اکټ نه دی، بل نه دی، یعنی دا واټر اکارډ اکټ نه دی. دا د څلورو واړو صوبو چې کم ایریګیشن منسټرز وو دا معاهده هغې کړې وه. په دې وجه دې ته آئیني یا کانسټیټیوشنل کور حاصل نه دی. که په دې باندې هر څومره پوهه خلک کینی، وکیلان به کینی، سیاستدانان به کینی، دا د دې معاهدې کمزورې اړخ ته. بل دا دی چې په دې کې د نور دوو صوبو سره ناانصافي هم شوې ده. نو دغه واټر ریکارډ وشو، په دغې واټر ریکارډ باندې لانجه جوړه شوه. د واټر ریکارډ سره سره چې کومه بله ډېره مهمه مسله ده چې په هغې باندې به د ځوانان هلکان خامخا پوښتنه کوي، د کالاباغ ډیم یو ایشو هم جوړه شوه. کالاباغ ډیم خو د هایډرو پاور جنریشن په حواله باندې هم یو منصوبه کیدی شي چې ځینې بجلي ته حاصلیږي. خو د کالاباغ ډیم باندې چې کومه بنیادي نقطه وه هغه دا وه چې یو خو زمونږ چې کوم حکومتونه دي دی د ثوابسکار په شکل کې په مردان ثوابې بلکې وادي پېښور کې ډېرې غټې پیسې ولګولې. دلته به سیبو دا علاقې د سیب نه سمې کړې پاکې کړې، ډېر غټ انویسټمنټ پې وشو. اوس که کالاباغ ډیم جوړېږي نو دا علاقې چې دي دا بیا واپس چې دي نو د سیمو طور ښکار کېږي، هغه ثوابسکار هغه منصوبه به ناکاره شي. دویمه خبره دا ده چې کالاباغ ډیم چې دی نو د دې نه د بنیادي چې کوم موټیو ده، الټیریر موټیو ده، کوم چې د دې مشرانو کومې اجمالي خاکې د دې راښکلي دي هغه دا ده چې هغه جنوبي پنجاب سره اوبه نشته. هلته یو نهري نظام دی جوړول غواړي د کالاباغ ډیم په شکل کې. نو دغه نهري نظام چې دی نو هغه زمونږ چې کوم بلوچو، سندیانو او پښتانه مشرانو نو دغه ویلیډیټي یې چیلنج کړه چې نه دا به داسې نه کېږي. تاسو که د بجلۍ د جنریشن دپاره کوئ نو د کنیډین فرم چې کوم د 40,000 میګاوټ بجلۍ دپاره یې فیزیبیلیټي رپورټ ورکړی دی، دا د سوات او د اباسین اوبه چې کوم د هغې صلاحیت دی هغې ښودلې هغه ولې نه کوئ. نو یو د کالاباغ ډیم دغه ټیکنیکل او پولیټیکل ایشو دا ده. پولیټیکل ایشو دا ده چې اوبه چې دي نو هغه به یوې صوبې ته شي او هغې په خوښه به شي، د هغې په اختیار به شي. ټیکنیکل ایشو یې دا ده چې په ټوله دنیا کې په غټو ډیمونو باندې پابندي هم د دا ماحولیاتو لپاره هم نقصان دی او دا انساني ژوند لپاره هم یو تھریټ دی. هغې وایي چې واړه واړه ډیمونه جوړ کړل، ډېر هیوي ډیمونه چې دي نو په هغې باندې په دې باندې زمونږ یو سابقه وفاقي وزیر و د ریټایرډ اصغر خان زوی و چې بیا هغه دغه شو، هغه هم پرې ډېر کار کړی دی. اسد عمر، تاسو سوري اسد عمر نه، د اصغر خان صاحب زوی دی،
نو هغې پې هم ډېر ښه کار کړی دی او هغه هم چې دی نو تاسو هغه لوستی شئ باقاعده د کالاباغ ډیم په حواله باندې د کالاباغ ډیم دغه وه چې د یوې صوبې چې کوم دی د هغې په اوبو باندې د قبضې یو قسم داسې ورته مونږ ویلی شو چې یاره دغه اوبه دي او هغې ته هلته نهري نظام جوړ کړي په دې باندې د سند اسمبلی د خیبر پښتونخوا اسمبلی او د بلوچیانو وروڼو په دې باندې زړه نه او په دې قراردادونه تر اوسه پورې دا منصوبه چې ده نو دا دغه شان سټیټس کو ده او پرته ده بیا دغه رنګه د غازي بروتا پروجیکټ تاسو کو څوک د مردان نه یا د پېښور نه په موټروی راځئ نو غازي بروتا یو بورډ لګېدلی دی غازي بروتا یو پروجیکټ دی شروع کو هغه غازي بروتا پروجیکټ دا دی چې تاسو د اباسین لیدلی دی د دې غاړو باندې ګرځېدلی سوابې کې چې کوم د اباسین راغلی دی د سوابې قدرتي مخ دی د غازي بروتا پروجیکټ په حواله باندې بدله کړې شوه نیچرل فلو اف واټر دا په دنیا کې لکه دا یو ډیر بد عمل ګڼلی شي چې ته د اوبو قدرتي مخه بدله کړي د اوبو یو قدرتي مخه د زمانو نه داسې روانه ده ما تاسو ته وخت لږ دی د اباسین ما تاسو تاریخ ونوي چې اباسین څومره کلونه تاریخ لري دا کروڑونه کاله تاریخ لري کروڑونه کاله او تا هغه کروڑونو کالو تاریخ په یوه چپه باندې داسې ختم کړه چې د اباسین قدرتي مخه دی داسې بدله کړه د غازي بروتا د پروجیکټ په شکل کې هغه مخه تاسو واړوله او چې د دې د اسلام آباد ته د سکلو د اوبو منصوبه پې جوړه شي او بیا چې کله دا مخه واړولې شوه نو د پنجاب په مقام باندې په دې غازي بروتا اوبو باندې 1455 میګاواټ بجلی چې ده نو دا هم د پښتونخوا په اوبو باندې جوړه شوه چې د هغې رایلټي موږ له نه راځي خیبر پښتونخوا ته د هغې رایلټي نه ځي د هغې رایلټي اخوا ځي پنجاب ته ځي یو خوا د اوبو قدرتي مخه بدله شوه یعنی چې کوم ښایست زموږ د وطن هغه هم برباد شو کم د دې سیندونو په خوا چې د خلکو کم روزګار او کم ژوند نو هغه هم برباد شو او بل طرف ته چې د اوبو کم اقتصادي اړخ نو هغه هم د دې خلکو نه وتړلی شو بخښنه غواړم چې کوم ځای کې زورور سیاسي طاقت نه نو هلته دا قسمه ایشوز راځي یعنی د اوبو مخ هم قدرتي بدله شوه بجلیم چې ده نو هایډرو پاور جنریشن پې لکه د دې خلکو د پاره ونه شو اپې د هغې صوبې هم زمونږ وروڼه دي خو داسې نه ده چې صحیح که نه هغه حساب کتاب به د وروري خوري به کوو خو حساب کتاب ترمنځه دا یو خبره پښتانه کوي نو داسې ده چې یو خو د قدرت او بل دا ده چې 1455 میګاواټ بجلی چې ده نو هغه هم د هغې رایلټي هم اخوا لړه او هغه ښایست هغه ښکلا زه په دې سیندونو پرې غاړو ډېر ګرځم زما خوښي تاسو چېرته هنډ ته لړ شئ تاسو چېرته چې دی نو ګاړ منارې ته لړ شئ تاسو چې د سیند په غاړه ودرېږئ زړه به هم درد وکړي چې یو زمانه داسې وه چې د مستو اوبو ریلې به په دې داسې تلې دا خلک به غاړو ته د ځوانان به ناستو رباب به ټنګو سندرې به ویلې هټونه به جوړو میان به خلکو نیول مزې به اغستې او اوبه وې ښایست و ښکلا وه تاسو اوس لړ شئ د هنډ په غاړه تاسو به زړه ودړدېږي چې بهی دا څه دي هېڅ هم نشته که نه نو دا هم وشو په دې باندې هم ټول ملک چې دی نو ټول کامونه چې دي نو په دې باندې په اعتماد کې وانه غستی شو او دا یو کار وشو غازي بروتا پروجیکټ خلک وي خو چې په دې باندې تاسو پوه شئ او دا ټول څیزونه دا چې زه کوم تاسو ته وایم ځان سره نوټ کوئ دا صرف زما په دې ریسرچ کې نه دي دا تاسو وګورئ دا په نیټ پرته دي دا ټول څیزونه دا بالکل شته که تاسو واټر اکارډ ګورئ په پی ډي ایف کې شته تاسو لوستی شئ که په هغې کې مونږ یو خبره غلطه کوو مونږ ته ووایئ چې دا خبره هم غلطه ده غازي بروتا پروجیکټ ټول پروت دی تاسو د وابډې ویب سایټ ته لړ شئ تاسو وګورئ دا ټول پروجیکټس چې کوم دي دا هلته پراته دي دا ما ټول د هغې نه زه تېر شوی یم دا ما کتلي دي یا تاسو چې کوم د بجلی د پیدا کېدو یو پرایویټ اداره ده تاسو هغې وګورئ د هغې ویب سایټ وګورئ د هغې بروشرې وګورئ تاسو ته پته ولګي نو دی خو پولیټیکل اسپیکټ شو اوس موږ د دې اکنومیکل اسپیکټ ته راځو معاشي ځکه چې تاسو روبري په کار دا دی چې د دې نه تا ته معاش راځي نو د اوبو نه چې کومې بنیادي غټې غټې دي یو دا ده چې دا ستا د فصل دپاره دا ستا د اګریکلچر پرپزز دپاره
یعنی ستا چې کوم زراعت دي نو زراعت دې سره تړلی شی دی چې تا سره بهترین نهري نظام وي تا سره اوبه وي ستا ځمکې به خړوب کېږي تا له به پیداوار درکوي نو دا چې دا